ناظرین کرام، پاکستان میں اس بات کے شایعے بجائے جا رہے ہیں کہ طالبان اب افغانستان پر قابض ہو چکے ہیں اور طالبان کی حمایت پاکستان کی حکومت کی طرف سے حاصل ہے، حالانکہ ایسی بات نہیں۔ پاکستان کی حکومت بالکل ایک ایسا کردار ادا کر رہی ہے جو بالکل مصالحانہ ہے اور وہ خطے میں امن چاہتے ہیں۔ ہماری حکومت نے، ٹھیک ہے ماضی میں غلطیاں ہوئی ہوں گی، لیکن اب کی بار پاکستان کی حکومت نے کوئی ایسا بھی قدم نہیں اٹھایا جس سے کوئی یہ تاثر دیا جائے کہ طالبان کی حمایت پاکستان کی حکومت کر رہی ہے۔ لیکن بعض طالبان کے دل میں ابھی بھی قدرت ہے کہ وہ پاکستان کو اچھا نہیں جانتے۔ اس سلسلے میں ہم نے ایک سٹیٹمنٹ ریکارڈ کی ہے جو آپ کی خدمت میں پیش ہے، آپ اس کو ذرا غور سے سنیے اور پھر اندازہ لگائیے کہ یہ لوگ کس طرح سوچتے ہیں اور ہم لوگ، ہماری سوچ کیا ہے۔ بہر کیا آپ خود ہی اس سے آپ خود جج کر لیں۔ بیا پاکستانان زما طالب زما مجاهد زما افغان ولس بیا بې ځای نشي استعمالولی، زه به انشاءالله د بولدک په دروازه کې ورته کښېنم، بیا به دا ورته وایم ستا چل مکر دوکه به دی خواته نشي را تېرېدلی، زه ستا سره مقابله کوم، زه ستا د اټوم مقابله کوم، زما ایمان سره مقابله کوي، زما ایمان اټوم ماته کړه تا به ماتوي، تر ټولو ذلیله خلک په دنیا کې زموږ دښمنان هغه پاکستانیان دي۔ پاکستانیانو چې څومره ضربه موږ ته راکړې ده، زموږ د نظام شیرازه راخرابه کړې ده، د امریکې نه ده کړې، نن د امریکې سزا په دغه خوابه دی په دې نه یمه چې تا نامنومه نه دی شهید کړی، تا نامنویدله نه دی شهید کړی، تا ملدعبدالله نه دی شهید کړی، خو دغه پاکستانیانو موږ په شهیدان کړي یو، دغه پاکستانیانو باندې امریکایان نه ولاړ، دغه پاکستانیانو موږ په مرموز شکل د دې لپاره نه یې وژلي چې امریکایان ما د تو ګټې دپاره، امریکایان یې مړه کړله، موږ ته یې ویل دا چې پاکستان کې وګرځي، موږ ته یې ویل دا مواد ادارې مور دی، موږ ته یې ویل دا میلیونه ډالر دي درواخي، امریکایان په ویلي دا جهاد دی، جهاد فی سبیل الله دی، موږ خپل شرایط درلوده، موږ په دنیا کې د پښې د ښودو ځای نه درلودی، خو پاکستانیانو بیا امریکایانو ته دا خبره وکړه چې مال مې مړ کوي، نا بیدالله مې مړ کوي، نا برادر مې نیولی دی، بیا امریکایان خوشحاله کوله، نو دا ګیم، دا ډرامه پاکستانیانو د دواړو دپاره داسې وچلوله، میلیاردونه ډالر دوی جیبو ته واچوله، زور تر مورو تر امریکایانو ووتی، یا موږ مړه سو یا امریکایان مړه سو، او نتیجه و دربدري و اختلافات افغانستان وروسته پاتې سو، دا ټول د پاکستانیانو چلو ته ځي۔ Subscribe my channel Business Times News for latest political, national, international news. Don't forget to subscribe Business Times News.